السلام علیکم، زه فواد باچا. زمونږ ټاپک پننی په پرسونل سکیورټي باندې. مطلب دا دی چې زمونږ سره په کمپنی کې کم امپلویر یي د هغو سکیورټي به مونږ څنګه پرووایډ کوو چې زمونږ دننه انټرنل ارګنایزیشن چې دی په هغې کې انسایډر را نشي او فراډ یا تف اکټیویټي ونه کړي او زمونږ بزنس ته نقصان ورسوي. ځکه چې زمونږ خو فوکس دلته اوس مونږ بهر ډېر وکړو چې زمونږ سره تھریټ ویکټرز دي او بیا زمونږ سره ګوره اټیکرز دي. نو مونږ خو د بهر نه ډېر زیات کوشش کړی دی کړی دی چې هلکه دا موږ ځان بچ کړو، دا پلان کې ډیزاسټر به کېږي، پلان کې داسې به کېږي. اوس خو موږ له دا هم پکار دی چې زموږ امپلویر چې کوم دي هغو له کومه سکیورټي پکار ده. نو زموږ دلته په پرسونل سکیورټي، پرسونل مطلب دا ټول خلک شو په دې کې د هر یو قسم سټیپ چې زموږ دي دا ټول دا میکسچر چې کوم دی ټول دې ته ویل کېږي پرسونل. پرسونل نت پرسنل، پوه شوې؟ پرسونل سکیورټي چې کومه ده هغه به اوس تاسو زه ښیم هغه ډېره ښه ده، ځکه چې په هغې کې دا ټول پروسس به موږ بیا وروسته تاسو ته ډسکرپشن د دې در کومه، ځکه چې موږ مخکې بحث کړی او ډېرو نور اټیکونو باندې. خو زموږ بحث چې کوم دی هغه به په پرسنل سکیورټي باندې، په هغې کې به دا چې موږ فراډ او تف اکټیویټي کومه چې ده هغه موږ معلومه کړو. نو اوس زموږ سره د ټول نه مخکې چې کوم دی په کمپنۍ کې هغې کې زموږ سره پکار دا ده ورې خطرې نه مخکې شروع کوم اوسې نه ګوره د دې ټول مین مقصد څه دی. د دې ټول مین مقصد دا دی چې موږ سی آی ای چې کومه دی هغه موږ اچیو کړو. کانفیډنشیالټي، انټیګریټي او اویلیبلیټي چې کومه ده زموږ په کمپنۍ کې ایسټ چې کوم دي کوم ډیټا چې کومه ده د هغې او یا نور داسې ادر ایکسس یا ایسټ چې کوم دي چې هغه موږ سکیور وساتو. ایکسس نو ایکسس ساري. نو ایډمنسټریټیو مینجمنټ کنټرول چې زموږ سره کوم دي چې هغه ښه باقاعده زموږ سره ان پلیس وي. که زموږ سره هغه ان پلیس نه نو زموږ سره فراډ په کمپنۍ کې کېدی شي او هغې فراډ ته ترو زموږ پیسې چې دي هغه هم لوز کولی شو او یا کېدی شي چې اویلیبلیټي زموږ کوم سیسټم چې موږ اویلیبل کوو هغه اویلیبل نشي او نقصان ورسي. د هغې لپاره زموږ سره چې اولنی کوم ټرمز دی، بای د وی که تاسو په آی ټي کې کار کوئ، که په سکیورټي کار کوئ او که په نورو ډپارټمنټ کې، تاسو د ښه لازمي ده چې تاسو پوهه شئ په دې ټرمز باندې. پوه شوې؟ که په دې اووه اتو ټرمز باندې تاسو نه وئ پوه شوي، پوهه نه شوئ، نو بیا به مطلب دا دی چې تاسو که بیا یا امتحان ورکوئ او که یا په کمپنۍ کې کار کوئ یا په داسې ځای کې چې تاسو د دې ټرم سره مطلب آنا جانا یي او تاسو بیا نه پوهېږئ. که نه پوهېدئ نو یو به ستاسو امبیرسمنټ هم کېږي او بل کېدی شي چې په یو جاب کې تاسو یو هغې ته نقصان ورسي، ځکه چې تاسو ته خو مین فنډامنټل پته نه لګي. ځینې خلک پوه وایي چې یاره دا په پښتو کې ولې لیکي، بیا به ایګزام په بابا ورکوي. نو پوه شوې دا پښتو کې ایګزامونه پښتو کې اردو کې نشته، دا انګلیش کې دي، ځکه دا امریکن ایګزامونه دي. نو که څوک مخې ته ځان وباسي نو هغې لپاره ښه باقاعده چې دا په پښتو کې زما مین مقصد دا چې تاسو کانسپټ کلیر شي، وروسته بیا په انګلیش کې به خامخا کوئ. ها نو زموږ سره راځي سپریشن او ډیوټي. سپریشن او ډیوټي څه ته وایي؟ سپریشن چې دی هغه یو قسم جدا کول، ډیوټي چې دا هغه جدا شي او هغه جدا ډیوټي چې دا هغه په هغې کې دا کار وکړي چې دا کم فراډ په هغې کې دننه یي چې افراد معلوم کړو. نو اوس سپریشن ډیوټي چې دی د دې دا مطلب دی چې یو کس چې کوم دی هغه له پکار نه ده چې هغه ټول کار کمپلیټ کړي. یو ټاسک په کمپنۍ کې چې هغه په خپله باندې هغه کمپلیټ نه کړي. پوه شوې؟ نو اوس فار ایګزامپل اوس یو بینک دی، هغې بینک ته په بینک کې دننه چې کوم دی کلازټ دی، په هغې کلازټ کې دننه سیف چې کوم دی که نه سیف، په دې سیف کې پیسې پرتې دي. نو اوس دا کم کس چې دننه ځي هغې ته ایکسس کوي نو هغه به چابي راوالي، هلته به لاړ شي او هغه به کولاو کړي. خو دا کار دی چې هغه چابي یو دروازه به کولاو کړي او بله دروازې له به بل کس راشي هغه به یې کولاو کړي. نو دا چې دی سپریشن او ډیوټي شوه. یوه د ډیوټي دا ده چې دا یو دروازه کولاو کړي، بل کس ډیوټي دا ده چې دا بل دروازه کولاو کړي. نو دوه کسان دي نو هغه به وګوري چې دا کم کس دا یو کس چې دی ښه اتورایز او دننه لاړو او دا پیسې راواغستې. اوس د دې مین مقصد دا دی چې فراډ بچ کړي او اوایډ کړي، مطلب چې فراډ ونه شي او یا پریوینټ کړي کلوژن. کلوژن ویلی کېږي څه ده؟ کلوژن هر هغې شي ته وایي چې هغه دواړه کسان چې کوم دي دا دواړه غلاني، منیجر هم غلي او امپلویر هم غلي او دواړه چې دي ښه باقاعده په کریمینل اکټیویټي کې انوالو وي. نو دې ته ویل کېږي کلوژن. د دې مین سپریشن او ډیوټي دا مطلب دی چې دا کلوژن ختم کړي. او که اوس دواړه غلانو چې بیا ګوډ لک دواړو سره بیا څوک ګوري. اوس زموږ سره چې دی ورپسې هغه دی لیست پریویلیج.
لیست پریویلیج څه ته وایي؟ لیست پریویلیج چې دی هغه لیمټ اکسس دی یو مینیمم کیټګري. سو فار ایگزامپل یو بینک کې تاسو کار شروع کو او هغه بینک له تاسو ځای نه تاسو به صرف دغه یوه چابي درکړي چې بینک ولاو کوئ او بینک د دننه تاسو لاړ شئ ایز ا امپلوي. خو که اوس تاسو دننه لاړئ او تاسو نوي یئ او تاسو سره اوس د هغې سیپ هم چابي ونه کېدی شي داسې یو کار وشي چې ستا نه په غلطۍ باندې وشي، نه ایون په انټنشنلی، نو هغه د دننه د نور څه اجازت په تاسو ته نه وي او تاسو سره چابي نه وي چې تاسو نور څه کلازټ یا د بینک سیپونه چې دي هغې ته اکسس وکړئ. نو دغې ته ویلی کېږي لیست پریویلیج. مطلب دا دی چې یو نوی کس دی هغه کار شروع کړو په کمپنۍ کې او کمپیوټر اکسس وله ورکړي، کمپیوټر وله ورکړي، پرنټینګ دا شیزونه کولی شي، خو ځینې کریټیکل فولډرې چې دي یا ځینې کریټیکل اپلیکیشن چې دي هغه اکسس وله ور نه کړي، هله وله ورکوي چې کله د منیجر ته او نورو کسانو ته پته ولګي چې دا کس چې دی د دې مین ډیوټي هم دا بله ده، نو د هغې په ترو باندې به دله اکسس ورکړي. اوس د هغې نه بعد زموږ سره بیا راځي جاب روټیشن. جاب روټیشن چې دی د دې دا مین مقصد دی چې یو فراډ او یا داسې یو کار کېږي یو فراډ چې دی فراډ ریډیوس کړي او یا سنګل پوینټ اف فیلیر. سنګل پوینټ اف فیلیر دا دی چې یو کس دی هغه خپل په جاب کې ډېر مخکې تللی دی، هغه یو ډیوټي کوي او نور چاله د هغې ډیوټي پته نه ورځي. مخکې به داسې کار کېدو دلته په یو ایس کې هم او کېدی شي دغلته په بل ملکونو کې هم چې یو کس به هغه به مطلب 20 کاله به هغه ته کمپیوټر کار زده کړی او دغه یو کار به یې کوو او بل کار به یې نه کوو، پوه شوې. نو چې یا به کس لاړو د کمپنۍ نه، نو بل کسانو بیا دا سر تندی به ټکوو چې یاره اوس دا چې دا کوم نمونه ټاسکونه راښکړي دي، دا اپلیکیشن یې راښکړي دي، دا به اوس موږ څنګه کوو، دا خو دغه یو کس سره نالج او زموږ سره خو د دې نالج نشتي، نو دې ته ویلی کېږي سنګل پوینټ اف فیلیر. اوس په جاب کې دا جاب روټیشن ډېر امپورټنټ دی. نو اوس زه هفته زما یو کار دی منډې ټو فرایډې زه یو کار وکړم، نو هغه زه بیا د خپل بل یو کالیګ سره یم ښه به هغه دا روټیټ کړم، نو هغه کار زه وکړم نیکسټ ویک کې او دی زما کار وکړي. نو په دې کې دننه که زه څه غلا غلطي کوم نو هغه ته هم پته ولګي او هغه رپورټ وکړي او که زه هغه کوي نو ما ته هم پته ولګي. دا جاب روټیشن دی. اوس زموږ په سیکیورټي کې موږ جاب روټیشن چې دی هر 3 میاشتې بعد ښه به هغه دا کوو. زما پروفیشنل لایف کې هر یو ځای کې چې ما کار شروع کړی موږ جاب روټیشن د کار ډېر زیات کوو. کراس ټریننګ ورته هم ویلی کېږي. زموږ سره بیا بل راځي ټو مین کنټرول. ټو مین کنټرول څه شی دی؟ 2% ریویو ان اپروو the work of each other. ټو مین کنټرول هغې ته ویلی کېږي چې دوه کسان دي، یو کس کار وکړي هغې دی بل کس له ورکړي هغې ریویو کړي او بل کس چې کار وکړي دله یې ورکړي او دی ریویو کړي. په د دغه کار باندې زه ساین وکړم، زما په کار باندې دی ساین وکړي. اوس یو کس له زه یو فولډر راغوم یا داسې یو اکاونټ موستلی اکاونټ راغوم په کمپنۍ کې په ډېر سینسیټیو انوایرمنټ باندې، په هغې اکاونټ کې چې هغه زه راغوم نو ښه باقاعده هغې له زه ټیکټ راښکم، هغه ټیکټ چې دی هغه د بل کس یې ساین کړي هغې وګوري او زه بیا راښکم اپروو یې کړي، او چې یا هغه سره هغې نو هغې ماله راکړي نو زه اپروو کړم نو هغه بیا اتورای شي چې هغې اکاونټ رخ شي. که زه یوازې راغوم نه بیا نه کېږي. ته ورېږه دې کې ما اوس یو اګزامپل ورکوو. ټو مین کنټرول هغې کې هم ویلی کېږي چې اوس په هسپتال کې شو. اوس په هسپتال کې دلته په یو ایس کې زموږ سره هسپتالونه دي، په هغې کې ډاکټران پرسکرپشن لیکلی شي خو دواینې نه شي ورکولی. د دواینو لپاره چې دي زموږ سره بیا نرسیانې دي یا بهر فارمسۍ والا دي. فارمسۍ والا له موږ پرسکرپشن ویسو چیټي چې کومه که نه دواینې چیټي چې هغه چیټۍ چې نو هغه پرسکرپشن هغه موږ له دواینې راکړي. نو اوس فارمسیست والا چې دی نو هغه پرسکرپشن نه شي لیکلی او ډاکټر چې دی هغه دواینې نشي ورکولی. اوس په پاکستان کې افغانستان کې خو یو بابو دی او هغه په ټول کلي کې مطلب دا دی چې هم چټي ورکړي هم دوایي ورکړي هم هغه هم په کور کې. دلته په دې ملکونو کې دا شی نه وي. اوس زموږ سره چې دی ډول کنټرول موستلی مخکې دا ډول کنټرول چې دی دا څه ته ویلی کېږي؟ دا هغې یو ته ویلی کېږي چې اوس یو سیسټم دی د هغې نیم پاسورډ چې دی د یو کس سره او نیم پاسورډ د بل کس سره. اوس فار ایگزامپل د بینک ته سیپ ما تاسو درکوم، یوه دروازه ده، په هغې دروازه کې 2 لاکونه دي، نو یو لاک چې دی یو کس کولاولی شي او بل لاک چې دی هغه بل کس کولاولی شي. یوه دروازه ده ښه، مخکې تاسو اګزامپل درکړو هغه ما 2 دروازې دي، نو دا یوه دروازه شو په دې اګزامپل کې ډول کنټرول چې ورته کوم وایي. اوس دا داسې که نه چې اوس یو زما په خیال چې یو مووي ما کته نو په هغې مووي نوم رانیول شو په دې هارس
شان هاریس بوک هم ویلي دي د هغې اگزامپل. نو هغه وایي چې یو په سبمرین کې چې کوم د آرمي هغه هیډ او هغه کري ممبرز و، نو ایو چې کوم کله هغه نیوکلیر پاور نیوکلیر میزایل چې کوم دی هغې لانچ کوو، نو د هغې لپاره ښه باقاعده دا بل کس چابۍ ته ضرورت و، ځکه چې د به بټنه باندې زور کوو نو هغه به کار نه کوو، نو بل کس به راغی نو چې هغه هم په بټنه زور ګوته کېښوده، دا هم په بټنه ګوته کېښوده، نو هغه میزایل چې دی هغه به لانچ شو. دغه شانتې به دې کې دا دې لپاره کړی دی چې دا یو کس چې دی دا کېدی شي چې یا مینټلي ډسټرب یا داسې خپل پرسنلي سقار ماري او هغې یا خپه په کور کې یا بل څه چل شوی چې به هغې خپه او دی راشي او به دې بټنه ګوته کېږدي او د میزایل لاړ شي او نور خلک تباه او برباد شي، مطلب مړی کړي. نو دغه شانتې دا یو کس کار نشي کولی دا ډول کنټرول لپاره، او دا موسټلی په هایلی سینسیټیو کم ټاسک یا کم کار چې کمی په هغې کې د دې مین مقصد دی، پوه شوې چې دا نه و نو ته نشي کولی هغه سکسسفل نه وي.